بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پاکستان ٹیلی ویژن سرا تاسو ګورئ پروگرام ننن خبر اعظم محمد فہیم پروگرام کې ما سره شریک دي سینیئر صحافي او تجزیہ کار زاہد میرو خیل صاحب ننن خبر پہلانه خبر ټولونغټ خبر اغدادې چې د دری ځلا د ملک وزیراعظم پاتې شوه میا محمد نواز شریف صاحب لخصات کې واغوي پاکستان تروراسي سيط لاداري چې دا واغوي تیارا دی وخت کې اسلام اباد کې لند کړی دا سویچ لخصات کې ولې شي او بیا واغې نه پس واغوي د لاهور ته میناره پاکستان کې د جلسې لپاره ټول تیارانه مکمل دي او ال تکی د پرونه کومه کافلي دي اغره رواني دي ال تراغلي دي د پیښور نه هم کافله روانه شوې دي او لخصات اوران دي چې کمفورټیجز مونږ سره د مسلم لیگ نون ميديا سل شیر ګل دغه مطابق واغوي رشکې انټرچنج ና وورېدل او اگې سرا چکم د نوخار او د مردان قافلې وې اغه هم اغوي سرا یوځې شوي نېکست سټاپ د اغوي د سوات انټرچنج وی چې کوم سوات اکسپریس وې دا د ملګرن څومره قافلې دي ابا هم اغې سرا یوځې شي زایدځې کافي تیار ہے روانیدی د درې پیرې وزیر اعظم پاتشوه نو اشرف صاحب واپس راځي د پارا یو مضبوط جلسہ الیکشن کمپین ناول نا یو سٹیټمنټ ورکول دی چې هغه د واقعي هم د جماعت ټولونه مقبول ترين جماعت دی بسم الله الرحمن الرحیم مروانی فہیم صاحب زائر خبره د ملټون نغړ جماعت ټولونه زیات کمنګو ګورو نو او عمر د ورځې ماتونه د پاکستان پیپل پارټي او پاکستان مسلم لیگ نون چدی ډیر زیات حکومت کول تجربه کار ټیمونه هم دي سره موجود دي نوای شریف سه بلا خبردار چي لاهور جلسه ځای خبر د مینارې پاکستان او ډیر غټ ګراوند نه دغه منټو پارک اقبال پارک اقبال پارک بالکل اغې که چې څنګه ډیرغټ پارک ته تا اوسه په تا ډیرغټ ایریا دغه کې جلسه کول شې د ټول ملک او پیغامي چیرې مثال خلکو سره سم سره سترنټ کمو پاتو سره کم دغه سره نوې شریف صاحب مخ کې هم دلته جلسی کېږي دینو ځای را خبره دا چې أغې لاهور نستا ټخلي نو دغه ته به جلسه کوي بل خبره دا د فهیم صاحب چې اوس کومو ګورو حالات دسي چې په ملک ځای را خبره دا چې الیکشن روان دي الیکشن اعلان شوی د نوبدي کې غټ جماعتونو چې کم دي مسلم لیگ نوم چې کومو 2012 کې تاسو تا. پتره نوو شریف څخه الیکشن نه باور او اوس هم لا په الحال پته نه لګي چې اغه خپل وانه الیکشن تو درې دی شي کنه شو درې ځای خبره دا اغه عدالت نه سزا دي که عدالت د کیسه ختم شي نو بیا او اړي کې فیصله شي چې اغه نههلی چې واده ته حیات وکړو پینزو کالو لپاره ځکه چې تاسو پتره چې الیکشن ا اکټ کې چې کوم له ترمیم شوه دې پینځه کال ورو پار او عین کې څه ترمیم نه دي شوی ټیک شو نو سر دغه شوه نو دا یو مسله د ملټي کم حالات تفهیم سه نو نو شریق استقبال تاسو څنګه ګوره چې کوم تدې وخت کې بیګا چ کمفورټ جوړو مریم نواګي بي تل هم وا حال خبرابر چې کوم الته کې ماحول جوړو خبرابر او خلق او نن هم خلق روان دي ګور افیم صاحب خلکو سره زائر خبره خلکو زکشت تاسو مو ویل چې د دری پیری حکومت کړي بلکې سلور پیری غپاټه حکومت کړي د دې ملک باندې ٹھیک شو شابه شریف سه او مو ٹھیک شو نو خلکو زائر خبره ده غیر شرشته ده چې خلکو سره نه ویني بیا خو او مونږ څنګه لا الیکشن نه دي شوی او خلک دا وایي چې نوو شریف سلورمو پیری وزیر اعظم ده دا کبه چې لا خپل از کینډیډیټ یادایي د نون لیک کې بل سوګنښتا هم دغه کینډیډیټ چونکه پارټي چاته اغه پنوم باندې ده او هغه مشر د پټې نو داغه فوجونه بل خبر د فیم سپ چې نو شریف سپ خلک اوس وخت کې خلک زکم ډیر امیدونه ساتي چې هغه په داسه وختونو کې وزیر اعظم پاتشي چې هغه وختونو کې ملک په ډیر سنگین صورتحال کې په مالی بحرانونو مخه تا 97 دا... کې موږ تقریبا آو تقریبا ډیفالت شی 2013 کې موږ سره د توانایي غټ بحرانونو 90 کې موږ سره دا غشن مساله او موږ سره فاندنګ مساله نو دا غې په جواب نه بل نوای شریف صاحب چې دا څرهه خبره ده کومغو غورو دنیا کې ډیر د سلیډران دی فهم صاحب چې هغه د ډیر وخت نه روان دي نو هغه نوای شریف صاحب سره ډیر خپ تعلق دی او د ملکونو پستتابانه د غي تعلق ته نو نوو شریف سپډې ریپيري کومو ګرو 2018 نمخه 2013 کې چې غيکل وزیر اعظم شونه تاسو تپت د هر یو ګنټه پست پدري ګنټه 5 لوټ درې ګنټه به بېزلی نو غمنو نو هغه بېزلی کم از کم برابر کړل دغه نمخه کې کم 97 کې کم, کم کارون مطلب موټروي جوړ کړي و نو دغه کړي نو خلکو تاغه سيزونه تقریبا یاد دي خلک د 107 کېره او نوو شریف صاحب اوس امید زک ده چیر ملک په داسه صورتحال کې ده حالات ډیر خراب دي نو خلک دا غړي چې یاره کې دې شه دې چې د ملک د مشکل صورتحال نه رو به ځکه چې زموږ کم گاونډي ملکونه دي چین دي اغه هم په دې باندې راضي دي چې یارا نوو شریف صاحب چې کوم نه غو تجربه‌کار دغه سعودی عرب آآ آآ سعودی عرب د قطر د مسقط عرب ملک لسمر چي دي ټک دا ټول هغه باندې دغه دي ایګری دي چې یارا نوو شریف صاحب چې کوم نه اغا مثال په تور د ملک د بحران او خکل شي او اوس خو به دا نن چغی خطابو کې پته ولګي چې مثال په پټا ډایرکشن باندې خطاب نه پته لګي پټا ډایرکشن باسي یس چې اغي لکه دغه مخکې ترجیحات چې کم دي اغه سدي میشت دغه ترجیحات دي کناداغي د ملک چې کم زمو په ملک کې چې اوس کم صورتحال روان دی د اب نومان تاسو پته چې د نوو شریف څخه پوښتته کې هم دا ضرب عذاب پرېشنو چې شووم نوو شریف څخه په فیصله کړو د دهشتګرده خلاف چې کوم نېشنل اکشن پلان آی او پی نوو اکشن پلان دا ری د مخ راغلو نو د اب پټولې کی ترجیحات چې مثال په تور منې د امن نومان زموږه وندي ملکونو افغانستان سره چې زموږ کم صورتحال لري نورو ملکونو سره زموږ کم صورتحال لري کی بس کیږي ایران سره چې زموږ کم ګیس پايپ لاين دغه غبره کې به سکی نور ملکونو سره دغه شنت کوم وګور سی پیک ته موږ کده وګورو د روسیا او د یوکرين وار روانه او روسیا پاکستان менен سی کافی دی واکه تجارت روانه او تجارت روان دي کوم وګورو یوکرين سره هم ډیر ختالو بل طرف ته کوم وګورو ځایره خبره د اسرایل او د فلسطین مسله روانه نو په دسي صورتحال کې پاکستان ډیر په نازک مقام باندې والا د اندرونی صورتحال کې او برنی میدان کې پدې میدان کې خلک د توکو ساتي چې نوو شریف څخه به د ملک ته دي د نازک ډاټ کې هم د بچپن نو اور د نازک موړ وړو ختميږي نو هغه موړ کې رواني درته زاید څه د بل خبر هم انتهائي اهم دي او بل خبر دا دي چې د خیبر پختونخوا مالی بحران د نګران حکومت خداتمه او چې د نوې رزوکې دنه یا 120 دِن کې بل اړشي خدای غوی اوس د دې وخت کې چې کوم د خیبر پختونخوا نگران حکومت د دوي لسم میا شوروشه او نهه میاشته غوی پورکړې نو تقریبا را روان در سره میاشته نوره هم دي <تصفح> تقریبا تقریبا یو کال بدا حکومت وی نو د غوی لاس نو سیستم اوزی لګیا دي د دا کنټرول داین لوس کی, کی لګیا دي تل خو دا سب ورکړې د نن چی مالی بوران د تنخواهګانې پیسې نشتا بلکل فهم سه موږ ګورو دا بحران هو تاسو ته د سلور پنځو میاشتو نه سنگین راوند دی بلکې ډیره پیری خودسه شی وی چې د سیلری ستکم دي اډی لې شي وی جنرل سیلری ستکم دي هغه ډیلی شي وی د ټولو خلکو اوس کدی مېش کې موږ ګورو نو ډیر خلک چې دی غین نه تنخواه نه دا غسته مثال کپاس پټلون کې وګورئ یا نور دسه خود مختار د سېتمبر د میاشت د 13 رشه وی دا تنخواه اوس پوره چاته نه دا ملو شی پسی څلپینزور او دمخه ریلی شي ودي کې د شي بل پټکملو شي او س پورنه د ملو شي فہم سپتا اوس طاته د ګور یوو نگران حکومت په لزل باندې زموږ نگران حکومت بجټ پېښ کو په لزل 2018 کې ورکړو 2018 کې خو لا کوم هغه ټایم خو الیکشن کلیر هوک نه الیکشن اعلان شوی او خو کلیر نه الیکشن اعلان شوی دی په لزل د الیکشن اعلان نه شوی او بجټ راغې مونږ بجټ پېښ کدنې ګران په صورتحال باندې خو مسله دا و شو چې زموږ حکومت ډیر اوږد شو الانو چې وې ټیک شو, شو. مونږ بجټ صرف اخراجات پېښ کړو مونږ وسایل چې دی پیدا کول لپاره موږ سره ټیکسونه نه لگاول عین کې مشته دا څه او تاسو صرف اخراجات ایکسپینډيچر د لپاره پېښولی شي انکم نشي جنریټ کولې ګور تاسو خبره بالکل ټیک ده چې اغي کم د ټیکس شروا مخکنه او رستنې او اغه ارسو کوکټین ساتل شي ٹھیک ده خزانه خپلدار چې سونو ټیکس به لګي صوبایي حکومت زموږ تخپل بجټ 93.5% وفاق ناراضي ایو ټکسن له ګولې دی تاسو په بالکل نو تاسو خبره صحیح ده خو ګورم منتخب حکومت هم همدا سم حکومتي کنا او دغه اخراجات خود دینم ډیر سیوي تاسو پته ده بالکل ٹھیک ده خو اغي سره صبای ستابانه وسوسایل خوې کنا پیسې راځي اوس چې زمون کم ټکس کلیکشن دی غټول وفاق کوي جی وفاقي حکومت تاسو پته ده مونته د د بلکې د د پیټي دور چې واغه وخت مونته پیسې نه میلاوي دی ډیلیو وخت زمون ډیلیو وخت ٹھیک شو او څنګه ومنه اوس خو به خېړو پیسې نه ملاوي کم چې د تنخواهانو مبارک اعظم کابل تقسیم پول چې کم نه اغه کې چې کم د پیسو ملاويږي نو هغه ځای خبر د 15 تاریخ یا 14 تاریخ باندې یو دغه راځي یو 15 نه 20 مینس کې افطاری او یو 27 باندې دوه پیریزم ته دغه راځي یو اصل کې مونږ د خپل راځي چې کومه خبر پختون خو share دی بل مونږ تر قبایل share راځي اوس دغه بهसी چي دغه سرب د تنخاګانو د پاره دی فهم سي ټیک دا دغه پیسو کې ته نورس اضافي خرچه چنده د تن شکوله دغه اضافي خرچه د پاره ته ټیکسس پکاريته وسایل پکاري ته په توګه د فهم سي زمونږ په صبح کې درې سلور دوه دریو کالونه د انتقالات چکم دي د زمکو هغه دګ شو زمونږ ډیر غټ ټیکس کوم دی هغه په جو مونته ناراضي نو بنشوي دی ټیک شو نو زمونږ دلته سہولیت نشته دغه په وجه باندې زمونږ سره بالکل صوبایي حکومت سره پیسي نشته او د مخکي صورتحال هم ډیر خراب دی بل خبره ده چې په مونږ قرضیم ډیره زیات دي بانکونو قرضیم دي غیر ملکی قرضیم دي او دلته هم دخلکو ډیره قرضې او قرضی دومره زیات دي چې اوس حکومت ته مشکلات دي چیرې د بانکونو نه نور څومره قرضې واخلي او څنګه واخلي نګران ګورمنټ اغستیشي نګران ګورمنټ اومده کا خو ګوره ک په اغستوچو نګران ګورمنټ خوې سم نشي کوله سقې دغه نشي کوله زکه خدا خوستا سو په خپل باندې په خپل انټرو کې ویل چې یو کال چې کم نه د حکومت پاتې شونه دغه نګران حکومت خو نه دی کم ګورو بل خبره ده د فهم سپ دې پر لا په پاکستان کې نګران حکومت هغه ش نګران حکومت نه لري سر فل اختیارات کی تا وفاقي اختیارات ورکلې دي نو صبوي حکومت هم دغه انډر دی مونږ د نو شویلې چې وفاقي حکومت سره اختیارات ډیر دي او زمونګه وزیر اعلی سپ چې دغه سره اختیار لرسته بلکې کزمونګه وزیر اعلی س او غوړي اغه چینتم لې شي اغه چرته لې شي اغه نوې موافدې کولې شي اغه ورلد بانک سره موافدې کولې شي اغه ایشین ډیولاپمنت بانک سره موافدې کولې شي ګورو چې کم وزیر اعلی د پنجاب دی اغه ډایریکټیو دی لکه اغه بیا مر زمونګه سي ام س ته په دونه خاص بار روزیم نه او دا بل خبر هم د سره منسلق تلکه په دې خبره هم کو وروند ایشین ڈویلپمنٹ بینک یو وفته کم چرراغه او چې کوم زمونږ چیف سیکریټري دی اغه سره وفاقی سیکریټري ډاکټر کاظم نیاص صاحب هم راغه همکې ناشته او سی ایم صاحب سره ملاقات وک خبر خبردار هو ته چې فورن فاندنګ پروجیکټس باندې با لگ اکسپډیټ کیږي او سپیډ ورکړي کیږي خو دنه معلومات دادی چې فډرل ګورنمنت لګ ګيلا او کډا صوبې نه چته تاسو تمونکه م پیسې درکاو د پروجیکټ لپاره تاسو هغه دی پروجکټ نه ورکاوې او پاتباندې کافی ډیسکشن هم شو چې ولې دا پیسې حکومت کیساري زیات څه پیسې وی فاینانس ډپارټمنټ سره اړطا دامنځه بالکل نشته و سره لکه د وخت کې هم د پورا میاش کې دا یو څه ترې شوې حکومت ځان سره په خزانه کې 2021 سره روپې اخی دي بس نه لګي و کې دي څنګه هغه به سکه نه بل میاش تیارې لپاره دوی دې کال کې د میاش کې نه هو او وی دبليو اس اس پی لپاره پیسې ورکړي نه ایم ټی د ورکړې نه اګوی د ساتکار د پرورکړې او نه اګوی د فارن فاندنګ پروجکټس د پیسې ورکړې نو دا ډیسیژن میکینګ کیس لیکینګ ده سوو اجازه ګورو فہم سه بالکل اول خومدغه خبره ده چې موږ عام خلک په نظر کې وګورې نو نګران حکومت نه ده خو نګران ګورمنټ ځان ته نګران وای الګ کی کورونه ټوله منتخب کوي خو کله د ډیسیژن خبره راشي د فیصلې فیصله سازې و خراشي نو هغه ټایم کې بیا نګران ګورمنټ ده موږ ګورو د شانته ټیک ده تاسو په پنجاب می سالور کاله تر سکيږي دلتمنږي ګوره د افان بیرونی فاندنګ چکم نه فهم سپدي کیو ډېر غټه مساله ده د ايشي انډيولپمنټ بنک تاسو خبر وکړ چې غیر غلي وږي دا مسله کړو ګوره پیسې دان نه چې پیسې وی ورکړي دي او دې سره پرتی دي خبره دانه ده اصل خبره دا ده چې غیر ته پیسې څه د پارا درکړي او پیسې تا چرتهولېګلې یس د محمود خان سه په دور کې ايشي انډيولپمنټ بنک چکم نه اګه قرضور کو د هسپتالونو لپاره جی ټیک تا او هغه پیسې او چته شوې او هغه لاړې دغتا سړکور وتا سوات کې چې کما سلام له متصاعدو ونه اوس وفاقي حکومت ټیک وې اغي خو پیسې را لې غلې ځکه چې فارن فنڈټ کې د روپۍ یو کده سلور ونو ده دا صبحني شي کوله دا وفاقي حکومت یو نکوی اجازه ورکې بیا ونه اوس هغه پیسې خو راغلې دلته فهیم چې په اروپي سي راغلي دلته خو هغه پیسې چې کوم دي هغه هغه دغه کې سېکټر کې استعمال نشوي بلکې هغه لاړې بل طرف ته نو داغه په وجوانی انټرنیشنل چې کوم دغه دي دغه موعده دی او سره پر کړې و دا دغه پیسې دغه سره پر اړلې پیسې بل طرف ته لاړې اوس هغه پیسې بل طرف ته لاړې هغه یو قرار وکړنو او خو به ته پوره کېږي دا لپاره نو اوس داغه پیسې مخته مشوي پروجکټ هم ختم شو او داغه پیسې په تنل کې چې پیسې چا تلا راځي چې جوړان شو چې هغه تاسو میلاون شو بالکل بل خبردار افهم صاحب چې هغه کم هغه کم پیسې ورکړي وګوره هغه چې په صحت یا تعلیم کې کم پیسې ورکړي نو هغه کې باندی پیسې چې هغه قرضې لګ لو نه باقي چې ضمانتي او سبیا شرطي خوده لشي وي کدا اهداف تاسو پوره کړه نو دا پیسې به موږ ختمي کویا یا به کمې کو ټیک شو اوس تاسو ماته دا وای چې هغه پیسې ورکړي په موږ باندې سود راوړي داګه ډښو موږ دغه سود ورکو دغه پیسو خوغه پیسې چې کوم دی هغه په صحت کې استعمال نشوي او صحت کې استعمال نشو دغه شرایط هم ختم شو هغه ته لا ګرانټ نظر کوي په هغه کې ټیک شو هغه ته قرض نه شیم اپ کوول زه که اهدا بلسو او تا, تا بل خبر بل طرف ته ووتله نو اوس هغه پیسې چې موږ په خالي سود مورکو پیسې نشته پروژه موږ نشته نو دا غې په یو نړیوال چکم د غدي بانکونو دي ظاهر خبره دا موږ ته ایش انوېلمنټ بانک چې موږ ته پیسې راکې داد چینا دغدي سپورټینګ دغدي ټیک شو اره اره به زه کوي اره هټکی ورلد بانک چې کوم دیغه یورپ او امریکا کوي نو دا دوه بنکونه او بل جرمن بانک دی کی دبليو دا دوه درې بنکونه چې کوم دیغه خیبر پټن خو خو 91 فیصد چې کوم فورن کمپوننت ته هغه ورلد بانک او ایشینل بانک نه دی دا بنکونه او اغه هم د سينان جګی سره خپلې پیسې دی اغه هم خلک ته پیسې ورکوي خو صرف د دې بنکونو په ذریعه باندې چیرې دا پیسې واپس بانک ته بیا ملوي کیده په ګارانټی دی نو اغه ته دا پیسې ورکوي خو په ایم څه چې دا پیسې کل او ورکی د روپۍ ولتر اخرې پوري 100 پوري د دې د خرج کېدو پوري پوره غي او ډسېپلن جوړ کړی او پروتوکول اخرې خپل پوري د غي مطابق هغه ریویو هم کیږي هر میاشتې په اساس دې په څو بل خبرونه ډیر ضروري دي او ګټاره چې پرون یو اجلاس شوه د کمشنر پېښور زبیر صاحب مشر کې یغی کې د پنځو وانو ډسټریکو ډپټي کمشنران موجودو پېښور نو شهرا 400 محمد او خیبر دپيندونو ته ونه او شواچتا څلور شاو د عام انتخاباته تیاریو کې خپل خپل ډيستريک کې پوره انالیسس وکه سمرا سکیورټي پکار دي سمرا افرادي قوت پکار دي سمرا سرکاري ملازمن پکار دي سمرا پولینګ سټېشن پکار دي کم کمزې کې حساس دي غیر حساس دي یا انتهایی حساس دي ټول ډیټا خپل راغونډه کې او بیا راشه چې بیا کمشنر افیس کې پدې باندې اَسسمنټ وکړو او بیا ريپورت جمع کړو صوبایي حکومت ته کم بچدار ريپورت ور کوي فډرل ګورنمنټ ته لکه عام انتخاباته شروع شوه او بالکل فہم صاحب غودا دی چکم آو پریکٹس اوس کای دا خوځما په خیال باندې درسه لور مې څه مخک هم دی کړو جی اغه ټیم اغه چکم سوبه الیکشن وای د لپاره وکاله چې د گورنر صاحب او د الیکشن کمیشن اف پاکستان بالکل درمنځ چې خط او, آو کتابت روانو اغه ټیم کې هم گورنر صاحب چکم لیټر لیکل او الیکشن کمیشن اف پاکستان ته نوغه لیټر کې تاسو ته پته راغی کېږي کمشنر سې کوم وکم دغه نو د uh, الیکشن کمیشن ته ویلو چیرې موږ خپل مشرانو دغه چکم دي انتظامی غي ته موږ دا ویلی چې پرې دا ولغي بل لغو کی اسیسمنٹو کی بیا بل هغه نه پصکم د مونږه فیصله کو چیرې مونږه کم کم ځای کې کم کم مسله اوس مسله د فہم سید چدادی چې کما ظاهره خبره ده هر ډیویژنل کمشنر چېغه به خپل ایریا چې کم نه هغه به دغه کوي رپورٹ جمع کړي رپورٹ به جمع کوي زمونږه صورتحال ده زمونږه پېښور ډیویژن چې کم نه دی کې صورتحال ده د فہم سید چدل تداام نورمال صورتحال چې هغه شند کنټرول نه ده زمونږه او دابو ډیویژن دا یو غو مسله ده دلتا د امنومان صورتحال, صورتحال, آزار صورتحال دي ټک شو مونږه ک بیا ملګر نو ګورو الته بظايره خبره دا, دا وره خبر او د موسم صورتحال ملګر ہزاره ہزاره کې به د موسم صورتحال بل خبره دا فهيم صاحب چي مثال په تور باندې تا ته بظايره خبره دا اوس آبادی چي کم داغه سیوا شوي دا حلقه بندياني چي کم دي هغه نوي وشوي ارياس چي کم دي هغه ټول بدل شو نو راغي په وجه باندې اوس دا اسسمنټ چي کم دي دا دديده پارکی کې چي آیا مثال په تور باندې اوس موږ ته سمره دغه په کار دي پول ستیشن کومځه کې پکار دي سمرا دغه پکار دي رېډینګ افیسر به سوکې او بلځه کې سمدرا سکیورټي کا اغه ځکه ویلو بلځه کې بیا سمرا سکیورټي پکارل او کومټه سي پکارل مونږ ته فوج پکارل دي نه پکار مونږ ته فوج دنه پکارل دي په دغه کې چې بهر پکارل دا ټو سي سي ټي وی کیمري یس بل اخراجات چې کومدي دا غيب هم پته لګي چې سمرا اخراجات چې کوم دي په یو ډيويژن کې مثال په تور باندې په الیکشن مانی کېږي بل خبر اداره چپاګا ډیویژن کې صورتحال څه دی د امیدوارانو چې آیا ټولو ته اغېشت نه مکمله ویګي کنه ملاویګي ابلله مې سکیورټي ورکول دي دا چې کوم مشران دي راټول مشران ملولي صاحب شو افتاب شربو صاحب شون خټک صاحب شو دغه ټولو باندې باندېږي ځکه چې صورتحال ډېر جدي دی نو دا ریپورټ جمع نه دا اسیسمنٹ ظاہر خبر مخکم شوی خدا اوس چې کوم کیږي چونکه الیکشن خو اوس هم لا اعلان نه شوی لکه دغه بخیر خپل ریپورت جمع کړي کمچې ضروری هم نه الیکشن دا پاره اوس دا وخت کم دی خو اورډر خبرو پای به ان شاء الله که ممکن او صاحب سکو غداري چې مردان سټي لوډ شېډنګ فری شوا او اوس حکومت فیصله کړی دا چې مونږ با پشاور سټي هم لوډ شېډنګ فری کو څنګه وکه یي څه صورتحال به وي پایبم هو ودا یو ګټ خبرو ځکه دا شاملو ضروري و د نن خبرنا محمد فهیم او زاہد میروخیل لا اجازه تور کيده الله پامانه